درنو لیدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. د نوې کابینې اعلان ته د امریکا په رسمي توګه غبرګون وښود او ویلی دی چې د طالبانو دا څرګندونې موږ درکوو چې دا یې موقته کابینه ده او واشنگټن به د طالبانو په اړه قضاوت د هغوی د ژمنو پر ځای د هغوی د اعمالو له مخې وکړي. امریکا ویلي موږ یو ځل بیا طالبانو ته وریادوو چې افغانان د یو ټول شموله حکومت مستحق دي. بلخوا قطر وای دمګړی طالبان پر افغانستان واکمن دي او د دوی کړنو ته په کتو یې باید په اړه قضاوت وشي. د قطر د حکومت لوړپوړي ډیپلومات له اسوشیټډ پریس سره په خبرو کې ویلي چې طالبان یو اسلام پاله ډله ده خو تر ژمنو به یې عمل ته ارزښت ورکوي. د قطر د بهرنیو چارو وزارت مرستیال لولا الخاطر وایي نړۍ دې هم له زغم څخه کار واخلي او اجازه دې ورکړي چې طالبان څومره پر خپلو ژمنو عمل کوي. تر دې وړاندې قطر هم په ځلونو له طالبانو غوښتي وو چې همه شموله حکومت اعلان کړي خو په رسمیت یې د نوي حکومت د پیژندلو په اړه تر اوسه پورې لاسه نه دي ویلي. بلخوا اروپایي اتحادیې په یوه لنډه خپره کړې اعلامیه کې ویلي چې د طالبانو لخوا نوی اعلان شوی حکومت نه همه شموله دی او نه د ټولو افغانانو استازولي کولی شي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ دې سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.